لکه شو سړی مرشد زم ګری پښتنو کې د عادت شتي او د ډیر غلط عادت دی او حدیث روان دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مړو په سوبدره دی نه وای یو سړی مړ شو لکه ستا ملګری مړ شو یا یو خپل دی مړ شو نو زمونږ د خلک بس کې د مړ ډیر نو ورې دی تو ته یار الله دی او بخي او بس غریب لاړه بچی تیم پاتې شو اخرت پسې پر ووتو چې سحال به الله دی او بخي الله دی او بخي خو دا پورا پلانی هغه حق هم ده خوړلی الله دې وبخي خو یې د شپې به وي شراب وڅکی الله دې وبخي خو ده چې ځواني کې کوم لکه دې خبرو ته څه ضرورت دی او په دې کې فایده سره ده خو هغه پټې یو خبره کړې ده اوس خبره ختمه شوه اوس د بخانې دعاګانې د هغه دپاره غواړه د دې قسمه خبرو نه منه راغلی ده او دا مړي لکه بار بار زه تاسو ته مده دی ګوري او ناشنا کیفیت یو دی او ناشنا ژوند دی په دې بس خبرې مکه وي دا غریبانن هغه ست رسیدلې دي چې سه مخکې لګلې دي نو ضرورت نشته یو خبرې ته مې ذکر کو او که څه ته فائدې پکې لکه څنګه چې مخکې خبره وشو نو بیا روا ده ان شاء الله ها